سر ټکیو کې افغانستان کې د ناټو د غوڅ ملاتړ د ماموریت کمانډان د افغان امنیتي ځواکونو تلفات په کال 2015 کې بې ساری بولي. د حزب اسلامي مشر وایي د افغانستان د سولې لپاره شرط له هېواد نه د بهرنیو عسکرو وتل نه دي. نو په تېرو څلوېښتو کلونو کې له هېواده بهر ولې په پټه ژوند کوي؟ او د جمهوري غوښتونکي ګوند کاندیدانو لویه هیله په خپل ګوند کې د سیال کاندید ډونالډ ټرمپ د پرمختګ مخنیوی دی. کامیابه بشي د آشنا تلویزیون نه په ژوندۍ بڼه. قدر منو لیدونکو ماخام مو پخیر. د آشنا تلویزیون د نن سه شنبې په خپرونه کې زه برېښنا عمرخیله تاسو ته ښه راغلاست وایم. نن د ویسکانسن ایالت په انتخاباتو کې جمهوري غوښتونکي کاندیدان غواړي د دغه ګوند د بل کاندید ډونالډ ټرمپ د کاندیداتورۍ مخه ونیسي. که سوله وشي ګلبدین حکمتیار کابل کې ژوند کولی شي؟ دا پوښتنه به د دې ډلې د یو غړي نه وکړو چې نن مو میلمه دی. په خبرونه کې د کورنۍ خبرونو تر څنګ سیمه ایز او نړیوال خبرونه هم ځای کړ شوي دي چې هیله ده تر پای پورې موږ سره پاتې شئ. په افغانستان کې د ناتو د غوڅ ملاتړ د ماموریت قومندان جان نیکلسن ویلي چې په کال 2015 کې د افغان ځواکونو سختې مرګ ژوبلې د افغان ځواکونو سره د امریکا روزنیز او مرستندویه ماموریت اغیزمن کړی دی. جنرال جان نیکلسن د رویترز خبری آژانس سره په خبرو کې ویلي چې په تیر میلادي کال کې 15500 افغان سرتیری وژل شوي او 14000 نور ټپیان شوي دي. هغه زیاته کړه چې د ناټو مشران به له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د ایستلو په اړه د پریکړې په وخت دغه ټکی په پام کې ونیسي. په افغانستان کې د ناټو د ځواکونو عمومي قومندان جان نیکلسن ویلي چې د تیر 2015 کال په موده کې ټول ټال 15500 افغان سرتیری وژل شوي او د 14000 نه زیات نور ټپیان شوي دي. چې لږ مخکې ما هم دا خبر واورېده د کورنیو چارو وزارت د جنرال نیکلسن د دې خبرو په ځواب کې چې د رویترز د خبري آژانس سره یې د یوې مرکې په ترڅ کې په ډاګه کړي وو زیاتوي چې د افغانستان حکومت د 1940 لمریز کال په آخر کې په دې اړه خپل معلومات د رسنیو سره شریک کړي وو. د کورنیو چارو وزارت ویان صدیق صدیقی نن په کابل کې د خبری کنفرانس په ترڅ کې خبریالانو ته د ارایه شویو ارقامو په اړه نور غبرګون څرګند نه کړ، خو د افغانستان سره یې د ناتو د ژمنې په ارزښت ټینګار وکړ. ښاغلی صدیقي زیاته کړه چې اوس هم د پولې نه اخوا مخالفین روزنې ته ترلاسه کوي او روزنیز مرکزونه یې په خدمت کې دي. صدیقي دا هم وویل چې د غزنی او زابل په ولایتونو کې ځانګړو ځواکونو خپلې څېړنې پیل کړې دي څو دا پته ولګوي چې په دې ولایتونو کې د داعش فعالیتونه په کومه کچه دي. بلخوا د حزب اسلامي د ډلې یو استازي د سه شنبې په ورځ وویل چې د دغه ډلې مشر چې له څلوېښتو کلونو را په دې خوا د کابل حکومت سره په جګړې بوخت و د سولې لپاره خپل مهم شرط پرېښود. د حزب اسلامي د ګوند چارواکي امین کریم اسوشیتد پرس ته وویل چې د دې ګوند مشر ګلبدین حکمتیار نور د افغانستان څخه د بهرني عسکرو د وتلو غوښتنه نه کوي، خو دا یو هدف دی. ګلبدین حکمتیار د متحده ایالاتو لخوا د نړیوال ترهګر په نوم ښودل شوی و او د ملګرو ملتونو د سازمان په تور لست کې دی. ښاغلی کریم زیاته کړه چې د حزب اسلامي ګوند غړي هیڅ شرط نه لري خو اصول لري. داسې ویل شوي وو چې ښاغلی حکمتیار په کال 2008 کې د پخواني جمهور رئیس کرزي سره د خبرو لپاره لیوالتیا ښودلې وه، خو حامد کرزي د هغه د توندلاریتوب او بشري حقونو د سرغړونو په تړاو د اندېښنو له امله له خبرو نه ډډه کړې وه. د افغانستان د سولې عالي شورا په لومړي ځل په کابل کې د حزب اسلامي له استازو سره مخامخ خبرې وکړې او ظاهرا دواړه خواوې هیله کوي چې خبرې به نتیجه هم ورکړي. د حزب اسلامي د ډلې مشر وروستۍ څرګندونې به د افغانستان په جګړه څه اغیزه وکړي؟ په دې اړه به نور معلومات د حزب اسلامي د اجرایه شورا د غړي عبدالجبال شرګرینه
واخلو چې همدا اوس زموږ په استودیو کې موږ سره مخاطب دی شلګرای صاحب سلامونه او خپرونې ته هم ښه راغلاست. لومړۍ پوښتنه مې دا ده شلګرای صاحب چې د ګلبدین حکمتیار حزب اسلامي ډله په روانه جګړه کې څومره رول لري د طالبانو په دریز به یې اغېز څه وي او د سولې له پروسې سره به د دوی یو ځای کیدل څومره ګټور ثابت شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل نوبت تاسو ته تلویزیون لیدونکو ته اوریدونکو ته خپل سلامونه منی کله استوم ستاسو پښتنې پر رابطه باندې باید ووایم جناب حکمتیار صاحب د افغانستان د جهادي رهبرانو څخه یو هغه رهبر دی چې د افغانستان په ازادۍ کې او د وخت شوروي اتحاد په شکست کې تر ټولو زیاته ونډه درلوده. حکمتیار صاحب په افغانستان کې د یو قوي او محبوب رهبر په صفت باندې خلک پیژني. داسې هغوی اوس د افغانستان د حکومت سره د خپلو مشکلاتو مخالفتونو د حل لاره د خبرو لاره غوره کړې ده او د هغوی هیئت کابل ته راغلی دی. که څه هم دغه هیئتونه په تیر کې د کرزي صاحب په وخت کې هم کابل ته راغلی دی خو متاسفانه هغوی سره یو مثبته نتیجه پلاس نو راغلی. شلګرای صاحب تاسو ډېر ښه ټکي ته اشاره وکړله په کابل کې له دغې ډلې سره د روانو خبرو په اړه څومره معلومات لرئ؟ خبرې څومره پر مخ تللې دي او تر اوسه کوم خنډونه پکې پراته دي؟ لکه څنګه تاسو مخکې هم وویل موږ هم د رسنیو څخه د هغه هیئت چې د جناب حکمتیار صاحب لخوا راغلی دی د انجینر صاحب امین کریم خبر دی مطبوعاتو څخه اورېدلی دی. هغوی یو وخت د خبرو پیشرفت باندې مطمئن وو او هغوی وویل چې د افغانستان کې بېلابېلې ډلې او شخصیتونه خپل ولسمشر او د افغانستان د اجرایه رئیس محترم ډاکټر صاحب عبدالله دغه اقدام تقدیر کړی دی او له هغوی سره موافق دی. خو یو ورځ دا یادونه هم وکړه چې دغه هغه کوم د موږ شرطونه سي او په کومو ټکو سي د حکومت د سولې د عالي شورا سره موافقه سوې وه. هغوی په بله ورځ کې کله موږ ته هغوی هغه طرحه وړاندې که په هغو کې تغییر راغلی وي په دې معنا چې حکومت د ځینو هغه ټکو سره موږ سره د عالي شورا پرې موافقه کړې وه له هغوی نه پشا باندې تللي دي. دغو جزئیاتو باندې زه خبر نه یم چې کوم ټکي موافقه سوی وه او له کومه څخه حکومت شا تللی ده. زموږ ارزو همدا ده چې حکومت د دغه چانس څخه استفاده وکړي. بله، که چیرې حزب اسلامي نور د بهرنیو ځواکونو د وتلو شرط نه لري نو څه فکر کوئ د سولې له پروسې سره د یو ځای کېدو لپاره به نور څه شرطونه ولري که نه؟ په دې هکله معلومات لرئ او که نه؟ زه په مجموع کې دومره معلومات لرم چې هغوی یوه طرحه د شپږویستو موادو څخه مندرجه او دا یې د سولې عالي شورا ته وړاندې کړې ده. سپغوی که د حکومت د راتلونکي حکومت په باب باندې خبره ده، یعنی د ښې حکومتدارۍ په رابطه باندې، او څومره چې بیا هم د دغه هیئت رئیس انجینر صاحب کریم امین اعلان کړی ده، هغوی ویلي دي چې موږ تر اوسه په حکومت یا نظام کې د برخې اخیستو یا د سهم غوښتنه نه ده کړې چې بیرون کې دغسې اوازې دي چې ګواکې هغوی څو وزارتونه غواړي او په دوی باندې تر اوسه موافقه نه ده سوې. خو د هیئت رئیس بار بار دا اعلان کړی چې موږ تر اوسه د قدرت په ویش یا په نظام کې د سهم خبره نه ده کړې او د موږ دغه شرطونه نسته. دا ځل په مجموع کې چې کوم معلومات لرو دغه طرحه ډېره نږدې ده د هغې سره د افغانستان د حکومت هم زیات مخالفت شاید نه وي. او مهم ټکی چې پخوا به عنوانېدو چې د جناب حکمتیار صاحب لخوا د خارجي قواو وتل تر ټولو نه مهم شرط و، دا ځل هغوی په دې باندې تاکید نه ده کړی چې د هغوی مخکنی شرط. شلګرای صاحب، یوه وروستۍ مهمه پوښتنه ده که مهرباني وکړئ دا هم راته ځواب کړئ، له حزب اسلامي سره سوله به څه معنا ولري؟ آیا دا چې دوی به نوره جګړه نه کوي که تر دې حالت چې توقع کیږي چې حکمتیار به کابل ته راشي او د هغه کسان به حکومت کې څوکۍ ولري، د راتګ کابل ته دا هم جوته شوې ده او که نه؟ ګوره، لکه څنګه ستاسو ورته شایو که حکمتیار صاحب د
ملګرو ملتونو لخوا په تور لیست کې نیول سوی ولو تر څو چې هغه موانع د حکمتیار صاحب په وړاندې او یا د هغوی د حزب په وړاندې له منځه نه یې تللي او په افغانستان کې د هغوی د راتلو او د هغوی د مسون اوسېدو دپاره شرایط نه یې برابر سوي او په دې باندې د دواړو جانبو اتفاق او اطمینان نه یې راغلی. زه ګمان نه کوم چې تر هغو پورې د حکمتیار صاحب کابل ته دننه شي او دا یو مهم ټکی ده. خو موږ د دغو خبرو آینده ښه بولو که چېرې حکمتیار سره سي کېدای شي نور مخالفین او طالبان هم له یوې خوا د دغې جګړې مشروعیت د خلکو په ذهن کې له منځه چې ښځي او کله چې حکمتیار صاحب د سولې پروسې سره یو ځای کېږي د افغانستان حکومت سره خپله همکاري ښیي دا په دې معنا باندې ده چې نور د جګړې هغه تقدس یا د هغې مشروعیت په دغه اقدام باندې له منځه ځي. دې بنا باندې به شاید نور مخالفین هم دغه لاره غوره کړي او د طالبانو په صفوفو کې هم شاید ډېر داسې کسان دي چې که چېرې دغه موافقې ته دواړه جانبه ورسېږي هغوی هم دا لار غوره کړي او د افغانستان د حکومت سره هغه هم یو ځای شي او خپل مشکلات خبر ولله سره حل کړي. هیله عبدالجبار شلګری، ستاسو د معلوماتو نه ډېره زیاته مننه. کور مو ودان. د افغانستان د حکومت سره د حزب اسلامي د ډلې یو ځای کېدو به د افغان سولې ته څومره ګټه ورسوي؟ دا په فیسبوک کې زموږ د نن ورځې پوښتنه وه او د دې پاڼې ډېرو مینهوالو پرې تبصرې کړې دي. ډېرو دا هم ویلي دي چې هره مخالفه ډله چې د حکومت سره یو ځای کېږي هغه ګټه لري. شهزاده زدران له خوست نه لیکلي، زما په نظر هره ډله چې دولت سره یو ځای کېږي ښه کار دی، ځکه چې افغانان سوله غواړي. امید دا دی چې نورې وسله والې ډلې هم د ده په پل کې دي. خو د میدان وردګو نه اختر محمد لیکلی دي، ګټه نه لري ځکه چې د ګلبدین هغه پخوانی قوت او دبدبه نه ده پاتې. که چیرې د ده دبدبه وای بیا یې د پخوا په څیر سولې ته لیوالتیا نه ښودله. قدرمنو لیدونکو، دا ستاسو نظرونه او پیغامونه وو چې خپاره شوه چې موږ ترې ډېره مننه کوو. هیله ده خپلې همکارۍ ته دوام ورکړئ او خپل نظرونه د آشنا تلویزیون سره شریک کړئ. هیله ده تاسو همدارنګه د آشنا راډیو د دری څانګې د فیسبوک پاڼه وګورئ چې مهم خبرونه، راپورونه او په زړه پورې مطالب پکې لري. هیله ده خوښه او د نورو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. په ورته وخت کې د ناټو د غوڅ ملاتړ ماموریت نن په کابل کې خبری غونډه درلوده چې په افغانستان کې د القاعدې او نورې ترهګرې ډلې د شتون په اکله معلومات ورکول. د امریکا غږ خبریال رحیم ګل ساروان دې خبری غونډې ته تللی او اوس د کابل په استودیو کې راسره دی. ساروان صاحب سلامونه. د نن ورځې د ناټو د خبری غونډې مهم ټکي راته که ووایست. مننه برېښنا جانې. نن د ناټو په مشرۍ د قاطع ماموریت د ویان کانفرانس و. په دغه کانفرانس کې هغه پر دې ټکي باندې ډېر زیات ټینګار کاوه که په القاعدې باندې په افغانستان کې په مسلسل ډول نظامي فشارونه وارد نشي نو د هغه په خبره ګواکې به هغوی بیا له سره راوټوکېږي او په تاریخي ډول باندې دلته به ډېر زیات نفوذ ولري او بیا به یو د هغه په وینا امریکا او دا ډول نړیوالو ځواکونو او په افغانستان کې افغان امنیتي ځواکونو ته به سرخوږی جوړ کړي. هغه وویل چې القاعده لا هم په ځینو سیمو کې د کونړ او نورستان له پولو د په سویل کې د کندهار تر پولو پورې فعاله ده او دا ډول یې وویل چې نړیوال ځواکونه په مسلسل ډول باندې غواړي چې خپل نظامي فشارونه د القاعدې په سازمان باندې په افغانستان کې وارد وساتي. د ایمن زواهری په تړاو باندې هم یادونه وکړه چې لا ژوندی دی او په ډیرو وختونو کې فعالیتونه لري. دا چې د ناټو د قاطع ماموریت ویان چارلی کلیفلند په دې اړه باندې څه وویل پر دغه لنډو خبرو کې اورو. د ځانګړو شمیرو په اړه دا د میلیون ډالرو پوښتنه ده. زه مشخصه شمیره نه لرم، درته ویلی شم چې دوی له سلګونو ټیټ دي، ښایي سل یا درې سوه په همدې شمیره کې له کونړ او نورستان نیولې په سویل کې تر کندهاره. پوهیږم د دوی شمیره لږه ده. دغه ویاند دا ډول وویل چې د سګنی کال البته میلادي د جنوري له لومړۍ د مارچ تر یو دیرشمې پورې سل هوایي حملې یا نورې حملې د داعش د جنګیالیو د ځپلو په اړه باندې شوي دي او دا ډول نورو ترهګرو ډلو په د ځپلو لپاره. هغه وویل چې داعش په ننګرهار کې له شپږو اتو ولسوالیو
په دوه ولسوالیو کې محدود ساتلی. دا ډول یې د طالبانو په تړاو باندې وویل چې طالبان سږکال هم ګواښ تهدید دی او اندېښنه ترې لري، او دوی داسې انګېري چې طالبان لا په فکر کې دي چې ځینې ولایتونه او یا ځینې د ولسوالیو مرکزونه راوپرځوي. هغه وویل چې په دې تړاو باندې یا د طالبانو د ځپلو لپاره تیاری لري. د ناټو د قاطع ماموریت د غویان وویل چې د هغه سره موافق نه دی چې ګواکې ویل کېږي یو پر درېیمه برخه د افغانستان خاوره د طالبانو په ولکه کې. د هغه وویل چې دوی به عملیات کوي خو دومره خاوره په ولکه کې د طالبانو نه ده. بېرته تاسو ته درګرځو برېښنا جانې. سروان صاحب ډېره زیاته مننه، کور مو ودان. او په بروکسل کې د تروریستي بریدونو نه دوه اونۍ وروسته جمهور رئیس اوبامان نن په سپینه ماڼۍ کې د ناټو له عمومي منشي یانس ستولتنبرګ سره ولیدل، او هغه ته یې د داعش د ځپلو په مبارزه کې د دې هیواد د بشپړ ملاتړ ډاډ ورکړ. دواړه مشرانو د افغانستان په اړه هم خبرې وکړې، او ښاغلي اوباما په افغانستان کې د ثبات د ټینګښت په ماموریت کې د ناټو د متحدینو ونډه فوق العاده وبلله. د ناټو په کلنۍ غونډه کې چې څو میاشتې وروسته د پولینډ په پلازمینه وارسا کې کیږي، د بحث یوه موضوع به افغانستان وي. ښاغلي اوباما په افغانستان کې د ناټو د ماموریت په هکله داسې وویل: We had an excellent conversation about Afghanistan. د ناټو ائتلاف د افغانستان د حکومت او ملي امنیتي ځواکونو سره ملاتړ ته دوام ورکوي، یعنی د کاري ظرفیتونو په لوړولو، د طالبانو د مخنیوي په هڅو، او د افغانانو سره د خپل هیواد د امنیت په ټینګولو کې مرسته کوي. هیله کېږي چې افغانان یوې سیاسي روغې جوړې ته ورسیږي او په خپل هیواد کې د څو لسیزو شخړه او جګړه پای ته ورسوي. د ناټو عمومي منشي یانس ستولتنبرګ ویل چې دواړو مشرانو د نورو هیوادونو د ظرفیتونو په لوړولو هم خبرې وکړې چې متحد هیوادونه څنګه کولای شي په خپله ثبات ټینګ کړي او په خپلو سیمو کې د داعش پر ضد مبارزه وکړي. او سم نړیوال خبرونه، د ترکیې صدر اعظم احمد داود اوغلو نن د ترکیې پارلمان ته وویل چې اته اویا سوري کډوال جرمني ته لیږلي دي. دا د هغې جنجالي موافقې یوه برخه ده چې د ترکیې او اروپایي اتحاد ترمنځ د کډوالو په برخه کې شوې ده. له بل پلوه اوس هم د یونان د ایدومینی په کمپ کې یولس زره کډوال ایسار پاتې دي. د یونان چارواکو ترکیې ته د کډوالو د بیرته لیږلو بهیر تم کړی دی. هغوی وایي هغه کډوال چې دوی په یونان کې توقیف کړي وو، هغوی اوس پناه غوښتلو ته درخواستونه ورکړي دي. اروپایي اتحاد پرون د دوشنبې په ورځ د کډوالو بیرته ستنول ترکیې ته پیل کړي وو، خو نن د سې شنبې په ورځ د کډوالو د بیرته ستنولو لپاره څه نه دي پلان شوي. له بل پلوه د یونان په ایډومینی کمپ کې ډیر کډوال نه غواړي چې بیرته ترکیې ته ولیږل شي. په دې کمپ کې یو سړی هم نه غواړي چې بیرته ترکیې ته ولاړ شي. دوی وایي چې همدلته به انتظار وکړي چې اروپا ته ولاړ شي، خو هیڅکله به بیرته ترکیې ته ولاړ نه شي. د یونان د پناهندګۍ رئیس ماریا ستاوروپول وویل چې 3000 کډوال چې د بیرته ستنولو لپاره په یوه کمپ کې توقیف شوي وو، هغوی اوس د پناهندګۍ غوښتنه کړې ده. هغې زیاته کړله چې د پناهندګۍ په غوښتنلیکونو باندې د غور کولو لپاره 3 میاشتې وخت لګیږي. د کډوالو په برخه کې د ترکیې او اروپایي اتحاد د معاملې مقصد دا دی چې هغه مهمې غیر قانوني لارې بندې شي چې له 1 میلیون نه زیاتو کډوالو له خوا نه کارول کیږي. کډوال معمولا له جګړې او نیستۍ نه اروپایي هیوادونو ته د ښه ژوند لپاره تښتي. زه له سوریې نه دلته له جګړې نه راغلی یم. زه نه غواړم بیرته ترکیې ته ولاړ شم، زه غواړم دلته پاتې شم. د ترکیې سره د توافقنامې له مخې کډوال باید د مهاجرت د ادارې له مخې وارزول شي او بیا ترکیې ته ورولېږل شي. هغو کډوالو چې د پناهندګۍ غوښتنه نه ده کړې او یا یې غوښتنلیکونه ونه منل شي، نو هغوی به اول بیرته ترکیې ته لیږل کیږي. په دې کې 200 تنه تر اوسه پورې بیرته ترکیې ته لیږل شوي دي. د یونان د پناهندګۍ رئیس ماریا ستاوروپول وویل د کډوالو په غوښتنلیکونو د غور لپاره د اروپایي اتحاد د 400 مامورینو له جملې نه تر اوسه پورې 13 تنه یونان ته رسېدلي دي. دا هم معلومه نه ده چې د کډوالو بیرته لیږل به څه وخت بیرته پیل شي. نسیم ستانزی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.
اوس د متحده ایالاتو کورنی سیاست ترازو نن بعد ویسکانسن ایالت په انتخاباتو کې د هغو جمهوری غوښتونکو زور معلومیږي چې غواړي د کاندید ډونالد ترامپ د کاندیداتورۍ مخه ونیسي. په نظر پوښتنو کې د ترامپ سیال تټ کروز مخکې دی او که ترامپ وبایلله د ګوند په ملي کنوانسیون کې به استازی تقسیمیږي او کاندید به هلته معلومیږي. په دموکراتانو کې هم برنی ساندرز تر هیلری کلنټن ډیر مخکې دی. په جمهوری غوښتونکو کې مخکښ کاندید ډونالد ترامپ په انتخاباتي کمپاین کې د یوې ډېرې کړکېچنې اونۍ نه وروسته هڅه کوي چې د ویسکانسن ایالت وګټي. ترامپ خلکو ته دا ور په یادوي چې دی د واشنګټن د سیاسي ډلې نمایندګي نه کوي. زه واقعا یو ښه سوداګر یم، زه په کاروبار کې ډېر تکړه یم، تاسې به ډېر ژر ډېر بډای شئ. هیڅ به پوه نه شئ چې څنګه او څومره ژر پیسه داران شوي یاست. خو ټټ کروز تر دم مخکې دی او داسې هیله لري چې که دی په ویسکانسن ایالت کې بریالی سو د ترامپ مخالفو سیاستوالو ته به دا موقع ورکړي چې د جولای په میاشت کې د ګوند په ملي کنوانسیون کې د ترامپ د رسمي کاندیداتورۍ مخه ونیسي. څومره چې هغه په چغو، حملو او د نورو په سپکاوي کې تکړه دی، په همدې اندازه د دې هیواد واقعي ستونزو ته د حل لارې هم نه لري. دریم جمهوری غوښتونکی کاندید د اوهایو والی جان کیسک دی. دی تر سیالانو ترامپ او کروز ډیر شاته دی، خو یې لمن دی چې که تر ملي کنوانسیون پورې یو واضحه کاندید بریالی نسو، د ګوند په غونډه کې به دی هم مهم نقش ولوبوي. زموږ ملاتړ ورځ په ورځ ډیریږي، د سیاسي اړخه او هم د مالي اړخه، او د ګوند یو خوندور ملي کنوانسیون ته سترګې په لار یو. بلخوا په دیموکراتانو کې ویسکانسن د مخکښې کاندیدی هیلری کلینټن دپاره یو ازموینه ده. په ټول پوښتنو کې تر سیال کاندید برنی سیندرز ډیره شاته ده. زما رای تر ډونالډ ترامپ یو میلیون زیاتې دي او تر برنی سیندرز زما 2.5 میلیونه زیاتې دي. موږ په ویسکانسن کې سخته سیالي کوو، فکر کوو چې موږ په دې ایالت کې د ګټلو قوي چانس لرو، بیا په نیویارک ایالت کې او همداسې نورو ډیرو ایالتونو کې. تر دې دمه د ګټلو استازو د شمیر پر بنسټ کلینټن تر سینډرز ډیره مخکې ده، خو په تیرو وو ایالتونو کې شپږ سینډرز ګټلي او یوازې یو کلینټن ګټلی دی. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنگتن. او د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری روانه اونۍ د خلیج هیوادونو د بهرنیو چارو د وزیرانو غونډه کې د ګډون په موخه بحرین ته او وروسته بیا د جیو غونډې لپاره جاپان ته ځي. په داسې حال کې چې په سوریه او عراق کې د څو هیوادونو ګډ ځواکونه د داعش په وړاندې پرمختګ کړی او یو شمیر بمی ځانمرګو بریدونو د دوشنبې په ورځ عراق ولرزوه، دا یادونه کوي چې ترهګرې ډلې بیا وړتیا پیدا کړې ده. نو د ښاغلي کیری د دې سفر د اجنډا مهم ټکي د سیمه ییز امنیت موضوعګانې دي. ښاغلي کیری به د جاپان په هیروشیما کې د جیوو په غونډه کې د شمالي کوریا د اتومي پارونکې او بالستیک توغندیو د وروستیو ازموینو په هکله هم خبرې کوي. او د داعش جنګیالي د سوریې د دایر الزور په ولایت کې په سوری ځواکونو باندې د مسترد مرګونی ګاز استعمال کړی دی. د رویترز خبری آژانس د سوریې د دولتي رسنیو له قوله خبر ورکړی چې دا برید د دایر الزور د ولایت په یو هوایی ډګر باندې چې د عراق سرحد ته نږدې موقعیت لري ترسره شوی. د دې برید د تلفاتو شمیر لا تر اوسه معلوم نه دی. د سوریې دولتي تلویزیون ویلي دي چې د داعش جنګیالي د مسترد یا د ګازو توغندي د بشار الاسد په ځواکونو باندې توغولی دي، خو رویترز دا خبر نه دی تصدیق کړی. د پاناما میشتي حقوقي ادارې موسا فونیسکا لخوا د نړۍ د یو شمیر سیاستوالو، مشرانو او هنري ستورو د پاسپورتونو او شتمنیو په اړه د خپاره شوي معلوماتو اندازه او پایلې لا نه دي روښانه. خو د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ځینې حکومتونه له مخه لا د څېړنو ژمنه کړې ده یا دا راپور یې د بې اساسه تورونو په توګه غندلی دی. د پانامې جمهور رئیس خوان کارلوس ولیریا په هغو کسانو کې دی چې په علني ډول د شفافیت نه دفاع کوي او وایي چې د هغه حکومت د هر ډول څېړنو ارکلی کوي.
یوه نامعلومه منبع یولس نیم میلیون اسناد د پانامې د یو حقوقي ادارې موساک فونیسکا څخه په واشنگتن کې میشت د تحقیقاتي خبریالانو ادارې ته سپارلی دي. تیم آشنا صدای امریکا هر روز را با یک مرام آغاز می کند. با طول و چارو که در امریکا غگ به ارزختون و غروالی ارائه اخبار مؤثق، معتبر و جامع چارواکو او کارپوهانو تا بی ساره لسرسی لدی. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه های اجتماعی صدای امریکا آشنای شما. او اوس به د نړۍ نورو په زړه پورو پیښو ته یوه کتنه وکړو چې رڼا دورانی غورځنګ یې تاسو ته وړاندې کوي. په استرالیا کې د ساینس او زراعت پوهنځیو محصلینو داسې یو ماشین جوړ کړی دی چې په کروندو کې به اضافه او بیکاره واښه د غنمو او نورو فصلونو څخه راټولوي. نه یوازې دا چې دا ماشین به د فصلونو په وده کې ډېره مرسته وکړي، بلکې د دې روبوټیکه ماشین په واسطه بزګر کولی شي چې زراعتي کوډونه او یا هم تخمونه په کروندو کې وشیندي او د حاصلاتو د ښې ودې سبب شي. هغوی دا هم زیاته کړه چې د دې روباتو په جوړولو به انساني قوې ته هم ضرورت وي، او دا دې معنا نه ورکوي چې خلک دې له کاره اوزګار شي، بلکې نورو خلکو ته به اړتیا پیدا شي چې د نوموړي روبات په رهنمایي کې ونډه واخلي. یوې تایواني هنرمندې داسې یو معمولي امریکایي کور جوړ کړی چې ټول یې حیران کړی دي. دا کور چې درې د خوب خونې، سالون، پخلنځی، تشناب او یو د موټر ګراج لري، ټول سرچپه جوړ شوي دي. تاسو که ورته ښه ځیر شئ نو داسې فکر کوئ چې دا کور له تهدابه راپورته شوی او په بل مخ درول شوی دی. نو کله چې د دې کور دننه ننوځئ نو ټول سیلانیان د کور په چت باندې قدم وهي او د دې په زړه پورې موزیم څخه لیدنه کوي. د دې موزیم ته راهوایي، نو لکه څرنګه چې د کور تهداب دروند وي، نو هغې د دې هڅه کړې چې توازن یې برابر کړي چې کور په بل مخ ونه وړي. نو لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ، ډېر خلک د دې ځای څخه لیدنه کوي. د اوکران په ځینو سیمو کې اوس هم د پخوا په شان محلي او کلیوال ودونه ترسره کیږي چې بیا دا ودونه په ورځو ورځو دوام کوي. نجلۍ د واده سپین کمیس نه اغوندي، موټر نه ګلپوش کوي، فقط په لرغونې توګه واده کوي. ناوې په داسې حال کې د مور او پلار څخه مخه کوي چې اوښکې راروانې وي او د باندې ورته د آسونو ګاډۍ ولاړوي او د خسرګنۍ کری وړي. مېلمانه درې ورځې د ناوې کروي او بیا پس له درېیمې ورځې څخه هغوی د نجلۍ لیدلو ته ځي او بیا هلته نورې درې ورځې تیروي. تر ټولو په زړه پورې خو دا ده چې نجلۍ د درېو میاشتو لپاره نه شي کولی چې له کوره ووځي او فقط کور کې ناسته وي او خلک یې لیدلو ته راځي. او په هنګان کې په سلهاوو خلک سره ټول شوي وو او د بالښتونو یوه سوله ییزه مسابقه یې ترسره کړه. هر چا له ځانه سره له کوره بالښتونه راوړي وو او په دې سوله ییزه جګړه کې ګډون وکړ. هر چا به د دې هڅه کوله چې دومره کلک مقابل لوري په بالښت ووهي تر هغې پورې چې له بالښته بڼکې راووځي. هر کال په ډېرو اروپایي هېوادونو کې د بالښتونو سوله ییزې جګړې ترسره کیږي چې بیا په پای کې ورته نقدي جایزې هم ورکول کیږي. پاتې دې نه وي چې هر څوک مخکې له دې نه چې په دې لوبه کې ګډون وکړي، نو باید داسې یو کاغذ لاسلیک کړي چې په هغې کې به د مقابل بلوري سره د جګړې په وخت کې د مسؤلیت ډاډ لاسلیک کړي. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پاڼې، په ویب سایټ کې د voanews.com/pakhto پر پاڼې، په ټویټر او د VOA افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. او په دې سره د آشنا تلویزیون د نن ماښام خپرونه هم پای ته رسیږي. تاسو د آشنا تلویزیون خپرونې بیا بیا د آشنا راډیو په ویب پاڼو او یوټیوب او د آشنا تلویزیون په فیسبوک پاڼه کې لیدلی شئ، او تل د فیسبوک له لارې خپلې پوښتنې او نظرونه هم موږ سره شریکولی شئ. لږ شیبه وروسته د آشنا راډیو خبری خپرونه پیلوي، او د نجیبې نوشابې په خپرونه کې نن په ښځې باندې د میړه اعتبار، په ښځه او کورنۍ باندې د اغېزې په هکله د میلمنو سره بحث کېږي. له ده ورته غوږ شئ. ستاسو د ملتیا نه ډېره زیاته مننه. تر بیا مو څښتن ملک.